اول به دا ویلیوز موږ ځان ته څه وو دا به په ترتیب کې داسې ولیکو دا زما سره ویلیوز دي یعنې ایکس آی دي په خبر رسئ نو څه شی شو 1 شو 9 شو او 5 شو او 8 شو او 7 شو اوس به زه ډیویشن معلوم کوم څه به معلوم کوم انه څه دی خو ګوره ډیویشن به څنګه معلوموم ایکس آی ماینس ایکس بار د هر ویلیو نه به ایکس بار څه کما ماینس کم نو هلکه اول خو ایکس بار معلوم که که نه ایکس بار به څنګه معلومې مین به څنګه معلومې ایوریج به څنګه معلومې دا ټول څه کا جمع کا 1 جمع 9 10 15 او 15 او 28 او 23 ورساته نو ایکس بار به برابر راشي د 30 ډیوایډ بای څه شي 15 ویلیو دی 1 2 3 4 15 نو څه به راشي 600 د دې مطلب دا شو چې د هر ویلیو نه چې څه کا لکه ماینس کا چې تی څه کا ماینس کا په خبر راسي کنه راسي ګولا زبردست نو دی خو ګوري ها نو دا به څه شي راشي -5 3 -1 2 او 1 براشي خو تاسو ته ما ویلو چې اوس پر دې څه شی والی سکویر به والی دا به د شی دا کم ویلیوز چې رالو x ماینس x بار دی به څه والی سکویر به والی نو د دې سکویر د دې x ماینس x بار نه څه شی راغلی دی -5 دلته به ولیکې -5 هول سکویر 3 هول سکویر هول سکویر ها بیا به څه شي 2 هول سکویر ها 1 هول سکویر نو دینه به څه راشي 5 ها ماینس انټو د -5 سکویر مطلب دا دی چې -5 به څو پیرې زره خوري 2 پیرې یعنی -5 انټو -5 نو ماینس انټو ماینس پلس او 5 پنجا نو پلس 25 پکې راشي نو دینه به راشي 25 دینه به راشي 3 3 9 1 1 1 2 2 4 او 1 1 1 اوس تاسو وګورئ په اخره کې بس چلو کې ملګری داسې به وکړئ دا کومه x ماینس x بار هول سکویر چې راغلی دی که نه د دې به څه والي سم والي څه به والي خبر راسئ ښه د دې د سم نه به څه راشي 1 اور 4 5 اور 5 اور 1 6 اور 9 15 اور 25 15 اور 25 40 راځي ښه نو اوس دې خوا ګورئ ملګري نو د دې دپاره به سټنډرډ ډیویشن زما سره څه برابر راشي وایه راته نو چونکې سامپل ډیټا ده په خبر راسئ که نه نو دې دپاره به راشي مونږ دا ویلیو چې پازیټیو سکویر روټ اف څه شی نو دې خوا ګورئ سمیشن اپ ایکس آی ماینس ایکس بار هول سکویر ډیوایډ بای ان ماینس 1 په خبر راسئ نو دې خوا ګوره ملګري نو د دې سیس په ځای باندې به باره څه ولګې د ایکس سمیشن اف ایکس ماینس ایکس بار هول سکویر دې به څه ولګې 40 او ان پکې څو د 1 2 3 4 5 ماینس څه شی 1 که نه ان څومره دی یار تاسو دومره نه پوهېږئ ان څه شی دی یعنې څو ابزرویشنز دي 5 دی که نه ښه نو دا به داسې راشي چې یاره 40 ډیوایډ بای 4 څه شی نو از ایکول ټو 4 کن 4 او 4 دای 40 نو دا به څه راشي انډر روټ 10 به راشي نو دس دې به څه راشي چې دس امپلایز سټنډرډ ډیویشن د څه برابر راغی د 10 انډر روټ وه دغلته سکویر روټ سوري سکویر روټ 10 وه 3 پوینټ سمثینګ څه به یې ته وګوره ووایه که نه 2 2 4 3 3 9 نه نه 3 راځي سکویر روټ 10 ها 3.16 که نه دا ستاسو سره سټنډرډ ډیویشن راغی د دې مطلب دا شو سرجي دا راته اوس د دې مطلب باندې پوهه کا د دې مطلب دا شو چې هر ویلیو اوسطن څه شی هر ویلیو اوسطن د خپل مین نه مین څه شی ولکه مین څه شی هر ویلیو اوسطن د خپل مین نه په څومره فاصله پرته ده په 3.6 دا خو د 15 پرته را دا دي څه شی را 3 ده دا دي څه شی را 1 ده دا دي 2 ده دا دي 1 ده خو اوسطن خبره مونږ کوو انډیویجوال نه کوو یعنی هر ویلیو تقریبا اوسطن د خپل مین ویلیو نه یا سنټر ویلیو نه په څومره فاصله پرته ده 3.16 باندې صحیح ده ښه بس